او دا اور د پسې بل شي او د خشاک په شان او د ګټو په شان او د لرګو په شان پکې سوځي. اسی ته کله سوچ وکړه قرآن کې الله فرمایي چې کله دا جهنميان په جهنم کې ډېر تنګ شي کړه نو مالک چې د جهنم کم مشر خازن دی څوکیدار دی هغه ته به آواز وکړي ونادوا یا مالکو لیقضی علینا ربک. الله هغه ته به سوال وکړي اے مالکا تا ته سوال کو خپل رب ته سوال وکړه چې په موږ فیصله وکړي چې مړه شو خو چې د دې عذاب نه خلاص شو. زر کاله وروسته به ورته د جهنم مشر مالک وایي چې انکم ماکثون. هغه به ورته زر کاله وروسته وایي تاسو به پکې همیشه اوسېږئ د وتلو لار نشته. دا به ډېر ډېر خفګان دی. بس نه دله مالک نه ملائکې حتی کې که په هغه ورځ باندې ما ورته نعوذ بالله رب ته سوال کو که نه او رب ته داسې و چې ربه څه چې شوي دي معاف هم کا دغه وخت کې بیا زما او ستا سوال نه قبلېږي. الله وایي په دې دنیا کې ډېر خلکو ته الله وایي چې ښه شئ ښه شئ ښه شئ بدعمله ژوند تېروي ته ورته وایي چې داسې کوه دی داسې رواني. الله وایي حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا. الله وایي چې کله فسای د خطرو ټیم راشي دی الله ته وایي ای ربا ما اوس واپس کړي زه به اوس نیک عمله شم. خو هغه وخت کې که ما ورته دا سوالم کو الله ته الله به ورته څه وایي قال کلا کلا انها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. الله بوي كلا چرته نشي کېږي خبر ختم شو. بس دا خدا د مرګ په وخت کې کوم او تعالی ته سوال کو نه قبل الاله بس هغه وی الله وی خبر ختم شو. بس او چې کله نعوذ بالله جهنميان په جهنم کې هر څومره د مصیبتونو سره مخامخ شي ډیر مصیبتونو سره مخامخ شي چې الله ته وایي چې ربنا غلبت علینا شقوتنا. الله ته وایي زمونږ بدبختي په موږ غالبه شوې وه په دنیا کې بدبختي کوله ګنهګاران وو الله نه مو باسه که موږ بیا واپس شو موږ به ظالمان وو. الله به وایي چې دا خبره زما بندګان په دنیا کې وو تاسو ته به د سمې خبرې دعوت درکاو تاسو به هغه په ټوکو باندې نیول تاسو ته به دا خبره هسې ګپ ښکارېدله وه. عرض دا دی رونو چې الله فرمایي د دې جهنم د پاسه ملایکې دي خو غلاظ سختې ملایکې دي او شداد دا خبره مې یاد ساته سختې ملایکې دي او شداد الافعال د هغو چې کوم کارونه دي مضبوط مضبوط کارونه ورته هغسې مې داسې خبره کوله چې ملایکې دي پې د پاسه غلاظ او سختې ملایکې دي سخت مضبوط کارونه کوي. په یو اثر کې روایت کې داسې راغلي چې د یو کافر انسان د جهنمی د یو ولي نه تر بل ولي پورې زر کاله فاصله مزل وي دومره به الله دا بدن غټ کړی. خو هغه ملایک چې کوم دي نو په هغه اثر کې داسې راځي چې هغه ملایک چې یو ګزار د ګروز چاله ورکړي که نه او یا زره انسانان به پر یو ګزار باندې وایي په داسې ګروز به وسایي چې دغه انسانان چې داسې په جهنم کې دومره غټ شوي یو ګزار به او یا زره کسانو ته رسېږي. زمونږ علامه تاسو به د هغه درس اورېدلی چې هغه به داسې معنی کوله چې هغه ویل چې غلاظ سخت زړي دي شداد سخت قوت مضبوط قوت والا دي زړونه یې ډېر سخت دي. حافظ ابن کثیر معنی کوي غلاظ علی الکفار په کافرانو سره چرته هم په زړه کې په کافرانو رحم نه راځي. بس سختې ملایکې دي سخت قوت والا دي او الله یو دوه خبرې پسې نور هم کوي خبرې سختې دي کارونه هم ډېر مضبوط دي. دا خبره مو سیاساته لا یعصون الله ما امرهم د الله نه خلاف چرته هم نه کوي د الله د حکم. بس الله چې ورته ویلي چې دومره سزا ورکړه نو زیات یې نه ورکوي چې الله ورته ویلي چې دومره ورکړه نو د هغې نه کم هم نه ورکوي. کله ځینې ذهن کې د چا داسې راشي چې یاره کېدای شي ته رشوت مشوت وله ورکړو په دې باندې به څه کمی وکړي. الله یو څلورمه خبره کوي ويفعلون ما يؤمرون
زیتیم نکی نو کمیم نکی نو سکی نو معاف کولم نکی بلکہ چه سو تویل شي که هر څومره رشوتونه او په هغه وخت کې ته د ملایکو ته پیش کې هر څه چې ورته د الله د طرف نه ویل شي حق خبره باندې عمل کوي د هغې چرته خلاف